مور غریبه په دې انتظار ده چې زما بچی به د قرآن حافظي. هغه پلار په دې انتظار دی چې سبا بله ورځ به زما بچی په دې منبر ناسي. هغه پلار په دې انتظار دی چې سبا بله ورځ به زما بچی په دې مصله ولاړي. زما بچی به قال الله قال رسول بیانوي. زما بچی به د ختم نبوت دفاع کوي. زما بچے با د ناموس صحابت دفاع کئی. زما بچے با قرآن ویون کے جوڑے گی. زما بچے با مدرس جوڑے گی. زما بچے با خپلم قرآن زدکی بل تبم قرآن خی. زما بچے با کل پگڑی پسرئی. زما بچے با بخاری شریف وی. زما بچے با د منبر د مصلی د محراب مصداق جوڑے گی. آغا پلار غریب پا دے انتظار دے. آغا مور پزان باندے سخت تیرئی تکلیف تیرئی. تاسوی مدرسی تراولے گلئی. تاسو تے قرآن در کو چے لڑش بچیا دا قرآن یاد کا. لڑش بچیا دا قرآن دا خپل زندگی منشور و گرزاوا. لڑش بچیا خکل عالم جوڑ شا. لڑش بچیا خکل مفتی سیب جوڑ شا. لڑش بچیا دا وقت جنید بغدادی جوڑ شا. بچیا زما ارمان دے. لڑش بچیا لڑش بچیا دا وقت عطا اللہ شاہ بخاری جوڑ شا. لڑش بچیا دا دے موجودہ دور محمد بن قاسم جوڑ شا. لڑش بچیا سلطان صلاح الدین جوڑ شا. لڑش بچیا دا ابوبکر صدیق صداقت زدکا بیارا شا. لڑش بچیا دا حضرت عمر عدالت زدکا. لڑش بچیا دا حضرت عثمان سخاوت زدکا. تاسو نا پختن کوما دا دغی پلار دا ارمان دے. دا دغی مور دا ارزو دا. دا غی دا زڑیو تڑپ دے تڑپ. لڑش بچیا دا علی شجاعت زدکا. لڑش بچیا دا بلال حبشی دا عشق و جنون انتہا زدکا. زدکا دا دغی مور دغا فکر دے. دا دغی پلار دغا سوچ دے. وستاسو ہوئے دا مور او پلار دا ارمانونا دا آرزو ٹک دکنا چه دا ارمانون او ارزو ٹک دنو منگ بے پورا کو کنا انشاءاللہ. ٹول پا جمع ہوئے اچت کے اللہ سنا. دا ارزو تمنا با پورا کو کنا انشاءاللہ.